کشفت القلوب کې امام غزالی رحمت الله علیه یو واقعه نقل کوي وی موسی علیه السلام مبارک له یو زنانه رااله وی حضرت ما نه ګناه شوی دی ما ته د الله دپاره وغواړه چې توبه وباسم او الله زما دا توبه قبوله کړي خو یقین مې نشي چې خدای مې توبه قبوله کړي توجه غواړم ډېره حضرت ما نه ګناه شوی دی او داسې ګناه ده چې د ویلو هم نه ده او جی ما ته پته ده چې د معاف کېدو هم نه ده موسی علیه السلام وایي څه ګناه شوی دی ووایه وایي حضرت نشم ویلی الله ته ووایه پرده مې ماخله اوس د پردې خبره کوم موږ تاسو د یو بل پردې ډېرې اخلو جي هغه وایي حضرت وایي پرده مې ماله موسی علیه السلام جلالي و جذبه کې راغلی وایي چې ګناه دې نه ویلې الله ته نه ویله چې ګناه دې نه ښکاره کړې الله ته نه ویل هغه ښځې ورته ویل چې د ګناه دغه کې نه وره وای زمون خاندان بني اسرائیلو کې ډیر بهترین خاندان دی الله مونږ له مال راکړی و د مال سره سره الله مونږ له په دا خاندان کې عزت هم راکړی وای یو شپه زمونږ دې ځای ته په سفر باندې قافله راغلې وه په هغه قافله کې یو نوجوان و هغه نوجوان زما خوښ شو و شپې له د نوجوان خیمې ته ورغلم ما وله دا خپه وخوځوله نوجوان چې زه ولیدم حیران شو څه دپاره راغلې ما وی دې دپاره راغلم چې ما سره بدکاري وکړه هغه نوجوان و اول یې نه کول لیکن د ښځو مکر ته قرآن کې الله فرمای ان کید کن عظیم د شیطان د مکر باره کې الله فرمای ان کید الشیطان کان ضعیفا د شیطان مکر د ښځو په مکر باندې کمزور دی وی حضرت ما ورسره لبې شروع کړې ما وی خیر د زنا نه کوم هسې راسره کښېنه د محبت خبرې مې ورسره شروع کړې حتی تر دې پورې چې هغه شهود کې راغی ما سره زنا وکړه د هغې زنا نه زه کور ته رالم صبحی چې راپاڅېدم خلکو زما ډېر عزت وکړه پته ولګېده چې زما د زنا نه څوک خبر نه دي زما محترم توجه غواړم ډېر موسی علیه السلام مبارک و چې زنا دې وکړه نو بیا هغه حضرت زه ګرځېدم خو زمونږ په عزت کې کمې رانغی زمونږ په عزت کې کمې رانغی چاته پته ونه لګېده چې دې ښځې زنا کړې ده خلکو مې ډېر ادب او احترام وایي څه زمانه تېرېده څه زمانه پس زما حمل ظاهر شو چې حمل مې ظاهر شو ما به ډېر په کپړو کې غټې غټې کپړې به مې اچولې خو حتی تر دې پورې چې وسوسه راله که دا حمل ښکاره شو نو د څه کې د خاندان به د وشرمېږي او رسوا به شي چې دا بچی د کوم ځای نه راغی بلا پلار بلا باب دا بچی د کوم ځای نه راغی وایي خاندان به د وشرمېږي وایي دا وسوسه راله شیطان چې زه چېرته ځنګل ته لاړ شه دوی به تا پسې اول کې ګرځي بیا به بې پروا شي هغه بچی چې وزېږي په ځنګل کې به وغورځوي او راځي به تی عزت په دې بچي و خلک به هم خبر نه شي وایي دا زنانه وایي د ځنګل طرف ته لاړم وی زمانه مې تیروله حتی تر دې پورې چې زما ولادت وشو بچی مې پیدا شو عجیبه خبره ده چې یو ښځه بچی وزېږوي او بیا یې قتل کوي دا ډېره ګرانه خبره ده و چې ما د قتل اراده یې کوله نو ما پې 9 میاشتې تېرې کړې په ګېډه مې ګرځولې وو ابوبکر دعاخانہ मर्दाना कमजोरी भांजपन बवासीर घुटनों का दर्द और मखसूस अमराज की वाहिद इलाज का वक्त मुआयना सुबह 11 ता असर तक रोजाना छुट्टी बरोज जुम्मा हकीम हाफिज हजरत मौलाना रिजवान गुल दामद बरकातु पता मंसूर यूसुफ सई मार्केट न्यू अड्डा मर्दान राब्ता नंबर 033398444953 نو زړه مې ونه شه بچي سره مې ډېر محبت پیدا شو ما وی خیر دی لږ پی به ولور کړم لږ به لوی رادوی شي نو چې دونه شي چې په خپله ګرځي نو بیا به ترې راځم بیا به یې پرېږدم په دا ځنګلو کې حتی تر دې پورې چې بچي له پی ورکول بچي دونه څه شه چې ګرځېدو شو نو چې د مور به ترې منډه کړه نو بچي به ورپسې منډې والې خامخا بچی دی چې ته په ځنګل کې پرېږدې مور به دې د کس ته اوده کړه و چې دې به اوده کړه مور به ترې منډې والې بچی چې به رابیدار شو د مور بوی به پرې لګېده منډې به والې بیا به یې مور ونیوله مور به یې راټینګه کړه او لاس به یې ته کړه مور یې ته د ما نه چېرته تښتې وی قسم دې ما وی چې دا خو ډېره ګرانه شو دا مې څه چل وکړ لاړو بچی مې په بانه بوته ما وی چې دا شپه اوده شي نو په مرۍ وله زور کوم یا وله په غټه ګټه باندې سر ووم مړ به یې کړم بس راځم به تی وی قسم دې غټه ګټه مې موله نه شو راخلاصولی ما وی زما د بچي مازغه به اوځي زما د بچي سر به وینې کېږي زخم به راځي هم زه نشم لیدی یو مور یم حتی تر دې پورې ځان مې ټینګ کړ ما وی د شرم و د هار د وجې نه چې په خاندان کې به وشرمېږم ما ول د هغه ماشوم د خپل بچي په مرۍ باندې ګوتې کېښودې حتی تر دې پورې چې ماشوم ما ته کتل سترګې بټې بټې روته وې سترګو کې اوښکې وې او دا ژړه دی چې مورې ته ما ولې مړ کې قسم دې زه داسې موم چې ما کې رحم نه راته زما محترمو ما هغه ماشوم ما خپل بچی په لاسو باندې مړ کړ حتی تر دې پورې چې د هغه ماشوم سا زما په لاسو کې ووته وراتلم
اور عالم چې زمانه تیرېده وخت تیرېده خوب نه راته هغه بچي به خوب ته نه پرېښودم به یې یېرېږم حتی تر دې پورې چې جهنم و داسې خوبونه وینم قسم دی که خوب راله راځي خوب را باندې حرام شوی حضرت زما دپاره دعا وکړه چې الله مې د دې عذاب نه معاف کړي وایي ګویا چې دا وی موسی علیه السلام دا خبره واورېده جلالي پیغمبر وایي روکه شه زما د دربار نه دی خوا مه راځه وایي چې څنګه دا زنانه وشړله وایي جبریل علیه السلام موسی علیه السلام لره ورته ووایي ډایرکټ راکوشو ورته ووایي ای موسی ولې دې دا کړه وایي دا هم د الله بنده ده ګناه ته شوې ده او په دا ګناه باندې داسې پیمانه ده چې الله یې د معافۍ اعلان کړی دی موسی علیه السلام یې قسم دی داسې ګناه یې کړې ده چې داسې څوک نه وینم چې په ځمکه په مخ ته ځمکه به داسې ګناه وکړي وایي جبریل علیه السلام ورته ها شته یو انسان داسې چې د ده نه ډېر ګناهګار دی وایي موسی علیه السلام توجه شو چې جبریل ته وایي داسې کوم انسان دی چې د دې نه عظیمه ګناه کوي جبریل توجه غواړم ډېره د مونږ ستاسو قسم دی وایي داسې انسان په آخره کې د محمد رسول الله یو امت به راځي هغه امت باندې به الله 5 منځونه فرض کړي وایي په دا 5 منځونو کې چې یو مسلمان د محمد رسول الله امتي په 5 منځونو کې یو منځ قصدن عمدن قضا کړي د دې ښځې نه زیاته ګناه ده زما محترمو الله دې موږ تاسو وساتي و تاسو وګورئ چې یو انسان یو زنانه د زنا نه بچی پیدا کړي زما محترمو او هغه بچی په خپلو لاسو باندې مړم کړي څه دی خیال دی زما محترمو چې د مونځ د قضا کېدو د هغې نه عظیمه ګناه ده نن زما ستا نوجوانان پبجي ته نښتي دي ګیمونو ته نښتي دي په لډوګانو اموخته دي چې په کار کې دومره مصروفه دي دنیاوي کار کې چې الله اکبر اواز د ده غوږونو ته نه ورځي زما محترمو الله له به څه جواب ورکړو زما وایي هغه موسی علیه السلام مبارک توبه ویسته چې خدایا داسې سم امت دی چې 5 منځونه فرض کېږي او هغه به دا قضا کوي داسې امت هم نه راځي مونږ تاسو دې وګورو که نه زما محترم نو ما خبره دې پورې کوله چې قرآن کې الله فرمایي چې خسارې نه انسان بچ دی هغه 4 انسانان الا الذین آمنوا چې ایمان یې راوړی دی وعملوا الصالحات او نیک اعمال کې زما محترم نیک اعمالو کې ما دا وویل دام دی چې ته یو مسلمان ورور سره ګویا چې په ښه تندي ورور تندي باندې ملو شي دام نیک اعمال دي زما محترم دام په نیکو اعمالو کې راځي زما محترم یو انسان دې په ګناه باندې ولید هر انسان نه ګناه کوي او د هغه ګناه دې ولید او ځان دې په چشم پوشي دې په وکړه دام په نیکۍ کې راځي زما محترم